زما عزیزانو مونږه د نن نسوار لسوه کاله مخکې چې کله د خپلو دماغو زاویه تاو کو او د عربو هغه سنګریزي د عربو هغه ریګستان او د عربو هغه جهالت زمونږ مخې ته راشي چې دغه جهالت په مینس کې په غار حرا کې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم در یتیم چې پلار وفات ته لیدلم نه دي مور ما شموالی کی دنیا نه لاړه کم ترچی کم نکچی اول کفالت کولو هغه دنیا نه لاړو کم ترچی کفالت کولو غم دنیا نه لاړو امام الانبیاء صلی الله علیه وسلم یک یوازي د عربو پاکستانونو کې په غار حرا کې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم لجبريل راغه جبريل ورته وی چې اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم د دې آیاتونو رومبني نزول سرا ټول کائنات د پیغمبر دشمن شو قام قبیله دشمن شو چار چاپیرا سکترونه دشمنان شو حتی کې سکتر ابو لهب راغه خپل یوزوی عتبه وی بلزوی عتبه وی د پیغمبر دولونه پاغي باندې نکای ور سره شو ها رخصتی لا نه وشوي دی وینم رقیہ دی د بلنم ام کلثوم دی هغه د تر زامن راغلل اغي ورته وی خپل لور دی سنبال کا مونږ ورله طلاق ورکړو دا یو ډېر عجیب غوندې خبره ده یو خدا د چې مونږ دنیا کې ناس یو سوار له 100 کال تیر شوی دي په معاشره کې ناس یو چا نه واقعا ورو په خپل ولای کې واقعات ورو جی فلان کی لور له فلان کی طلاق ورکړو فلان کی لور له فلان کی طلاق ورکړو دا خبره تیر شي لیکن چې بنده کله په دې سوچو کې چې د دې طلاق وجه سوا بیا بنده په دې سوچو کې چې دا پچا باندې د چا په لور طلاق راغله دي دغه مور او دغه پلار به دې وخت کې سکیفیت وي اغي باندې وسطيريږي کله چې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې اوتبر راغی هغه ورته وی لور دې سنبال کا ما ورله طلاق ورکړو او تیبر راغی هغه ورته وی استالور لما طلاق ورکړو دواړه د مکه سرداران دي او د سردارانو سردار د انبیانو سردار جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې الهون بنه وحی راغلی دا او په دغه حالاتو کې هغه ورته داسې قسمه جواب چې ورکړو آیا د پیغمبر په دې زړه مبارک بس تیر شوی کم پیغمبر هغه پیغمبر چې کله د معراج په موقع باندې مسجد اقصی ته راغی جبريل نه تپوس کوي چې دا دومره خلق د دې ځکه چې ولاړ دي دا ټول چې ما تخکاری دا سوق دی او دا سل راغلي دي جبريل ورتوي دا الله رسوله ته خاتم الانبیاء نن امام الانبیاء جوړيږي رب کریم حکم کړی دی جميع انبیاء ته دا جميع انبیاء دا روحونه راغلي دي او تب ورته ستا په اقتدا کې بدی مونږ کوي تب جمع ورکه آیا هغه پیغمبر کم پیغمبر چې الله سدرۃ المنتهى ته رسول دی سدرۃ المنتهى کراس کړی دا هغه پیغمبر چې هغه رصیف القلم ته رسیدل دی هغه پیغمبر جناب محمد رسول الله چې په عرش باندې الله سره ملاقات کیږي الله امام الانبیاء جوړ کړی دی الله خاتم الانبیاء جوړ کړی دی د انبیاء هغه اخیری سټمپ چولګي دو اخیری خخته ولګي دا غي نه بعد کائنات ته الله یو پیغمبر په پیدایش سره نه دغه نه پس نه درالېګل نه الله را لیږي نه تر قیامت تر ورځې تر سبا بل نوې پیغمبر راتلی شي هغه محبوب پیغمبر چې هغه الله یاران داسې ورکړي دي چې په خپل کتاب کې داغه تذکرہ الله کړی دا هغه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم لونو ته طلاق ملو شو هغه پیغمبر ته پلارو کې ازغي واچول شو هغه پیغمبر باندې د کانو گزارونه کیږي دومره گزارونه کیږي چې داغه د بدن نه ویني بهيږي او چې کومه پڼې چولی دی هغه پڼو ته زی او غینه شړپ شړپ आवाज راځي لیکن ما تعالی دین را رسي هغه محبوب پیغمبر جناب محمد عربي صلی الله علیه وسلم په لور باندې د غشو گزارونه کیږي زینب د لور د ابو العاص باندې واده ده هجرت ل روانه ده په د غشو گزارونه کیږي د خپل وخت نه را پریوزي او په دغه حالاتو کې هغه د حمل په حالت کې ده
او داغي حمل ساقطیږي ټول بدني وینو کې خړو پروت ته هغه محبوب پیغمبر دا دومره لوی دشمنی په سوا جوان دا په دغه یو کلمه ده کوم کلمه چې زما استاد جنت د پاره زما استاد الله د رضا د پاره زما استاد آسایش د پاره کوم کلمه بیان کړي دا هغه کلمه باندې دا دومره لوی تکلیفات رسی لیکن جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا اخلاق او هغه پیکر هغه وخت جواب کوي چې کله جبريل راغے ملک الجبال راغے طائف کی وادیوں میں آپ پہ کنکریاں پھینکی گئی آپ کو زدوکوب کیا گیا محمد الرسول اللہ پر ټول بدن باندې کانی را غرزیږي ویني بهيږي جبريل ملک الجبال راغے کته غواړي دا غرونه راوځي کو چې دا خلق مینس کې ملیامیټ کو ختم کو لیکن څه جواب ورکړي فرمائی جبريل فرمائی او میکائیل ماتا رب ویلد ما ارسلناک الا رحمتا للعالمین ماتا پروردگار ویلدی منگا تا رحمت للعالمین را لے گلے ماتا رب دغا ویلدی زبتنا سوالکم اللہم اہد قومی فإنہم لا یعلمون میرے پروردگار اے زمان پروردگار زما قوم نہ پوہیگی ربا تورتا ہدایت نصیب کا پدغه وخت جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل امت د پاره هغه سوال نه کړي چې نور انبیاء کړي دي او الله حق ور کړو الله خپل جبريل را لېګل دي حضرت نوح علیہ السلام لم اللہ جبریل را لے گلے اگر ورتزوئی رب لا تذر علی الارض من الكافرین دیارا محمد الرسول اللہ اللہ جبریل را لے گلے دے کہ تغواری دا خلق بختم کم لیکن جواب ورکی اللہم اہد قومی اے زما پروردگارا ہدایت ورکا زما قوم لا فإنہم لا یعلمون اللہ دین پوئیگی لیکن نند جناب محمد الرسول اللہ یو طریقہ د امت د خپلان دی پرتا دا زما د پیغمبر یو کردار یو ادا زما د پیغمبر د ګرځېدو علم نشتا عشق رسول خو ضرور رشتا لیکن دا علم نشتا زما پیغمبر با څنګه ګرځېدو دا علم نشتا زما د پیغمبر دشمن څنګه دشمن دی تپوس به حکم ابو عبیدنا چې د جناب محمد رسول الله دربار ته یو بوجه روړه د پیغمبر په قدمونو کې خدا امام الانبیاء تپوس کوي ابو عبیدہ یہ تھیلی کیا ہے بوری کیا ہے اس میں کیا ہے ورته وای دا الله رسولا پدې کې مې یو امانت راوړې ده چې تیلې کلاو کړه پاږي کې دا ابو عبیدہ د خپل پلار کټ کړي سر قلم کړي سر پکې پروت ده امام الانبیاء تپوس کے ابو عبیدہ دا خستاد پلار د جراح کټ کړي سر دے دا دی صد پارا روڑ دے دا دی کم کار کړي دے یہ کیا ماجرا ہے ابو عبیدہ ورتا جواب ورکے اللہ کے رسول جو تیرا نہیں بنتا جو محمد کا نہیں بنتا وہ ہمارا نہیں بن سکتا اے دا اللہ رسولا کم چستا نشکی دے غد ابو عبیدہ نشکی دے بے شکا دا زما پلار دے بے شکا دا زما پلارو بے شکا زدن پیداؤم بے شکا دا زما تربیت کرو لیکن دا اللہ رسولا کم پلار چستا خلاف تور روچا تکڑا او ستا خلاف گرزولا تانا سر قلمولو دا پارے گرزولا اے زما محبوبا اگا پلار زما پلار نشکی دے ماتی سر زکا قلم کرو چی دا قیسا ختم شی آغا دا دا کم زین روڑم آغا غیرت دا کم زین روڑم آغا حیاء دا کم زین روڑم آغا شان دا کم زین روڑم حضرت ابو بکر نہ تپوسو کا محبت کی داستان کیا ہوتی ہے
वह उमर से जरा पूछो मोहम्मदुर रसूलुल्लाह का इश्क क्या होता है। आया अबू बकर ना तपोसो का अबू बकर कलाची जनाबी मोहम्मदुर रसूलुल्लाह पदारी अरकम के खल्को ताद दिन दावत वर्कोलो खल्कुले ईमानियातो दावत वर्कोलो अबू बकर आगा समाज रावा रावीना तपोसो का रावी बदर तवई चे अबू बकर कला डेर दावत वौरे दो रागे बैतुल्लाह के उदरे दो दाला रसूल तवई दाला रसूला तुमरा जमाना दी दावत राकड़ो दा दावत दे नूर तार रसूलम जुमंगा फर्ज कर दे दो। इमामुल अंबिया व अबू बकर जरा रुकिएगा, पर अबू बकर नहीं रुका। इमामुल अंबिया ने फरमाया अबू बकर जरा रुकिएगा, लोगों के पास ना जाइएगा, लोग नुकसान पहुंचाएंगे। हजरत अबू बकर मंडा मंडा लाड़ो बैतुल्लाह की उदरे दो चार चापेरा दारबो सरदारान वलाड़ दी लोई लोई मुशरिकीन वलाड़ दी लोई लोई दुश्मनान वलाड़ दी पर ऐलान कई अन्नी अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। सलोरो अतराफुना खलक रालल चा सरा कानी दी चा सरा डबरी दी चा सरा खपल पेजार दे अबू बकर ले रा बगई अबू बकर रा प्रेवतो खलको प्यागा वखिम द्रज जोड़ करे दे अबू बकर पसीना बांधे टूपू न वही रावी वही चिदा अबू बकर मखदुम रऊ पड़ से दो रावी वही कसम पर अब्द काबी चिदा अबू बकर स्तरगी औ पोजा दद पमख के नखकारे दल दुम रवाले उखड़ल मोर इला ईमान नजर आवड़े मोरे रागला अबू बकर मखे ता उदरे दा अबू बकर सर रा टिटकड़े दे उम्मुल खैर जाड़ी जाड़ी चगी वही बेटे की क्या हालत हो गई। पखबल बची सर्रा टिटकड़े दे स्तरगुना उख के द बची पर उखसार बांधे प्रती दी जाड़ी औ चगे वही जमा बचे बास्तर की सवख कुलावई ढेर वक्त इरशु अबू बकर बेहोश अपरोत थे, लेकिन जब आंख खुल गई स्तरगे कुलाव शुए हजरती अबू बकर स्तरगी कुलाव कड़े मोरते न तपोस कई मेरे बेटे तेरी क्या हालत है। अगवर ल जवाब वर के अम्मी जान मुझे छोड़ो, मुझे मेरे महबूब की हालत जरा बताओ। मोहब्बत व इश्क की दास्तान क्या होती है। मोर वर्त अबू बकर सहाल दे अबू बकर ता मोर ला जवाब वर के अम्मी जान मा प्रेग दा जमा द महबूब हालत रात हुआया चिद मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सा हालत दे मोर वर्त अबू बकर दागा मोहम्मद द वजना टोलवाई सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दागा द वजना स्ता दा हालत दे अबू बकर वर्त वही अम्मी जान हालत रात हुआया मोर वर्त वही दागा हालत सके दागत वजी ता दुमरा वहल टकोल खोड़ल सिद्दीक अकबर वरला जवाब वर के अम्मी जान सो पूरी चिमा पखपल स्तरगो बांधे सही सालिम हालत के मोहम्मदुर रसूलुल्लाह नबी दिले वल्लाह स्ताजुए पर रब द काबी बांधे कसम कई चितरागे पूरी बांध वड़े जमा द हल्क ना तेरा निशी तरागे पूरी बाद गुड सास के दूबो जमा द हल्क ना दे तीरी सो पूरी मां मोहम्मदुर रसूलुल्लाह नबी दिले। वे मोहब्बत की दास्तान क्या होती है अबू बकर से पूछो, मोहब्बत की दास्तान क्या होती है उमर से पूछो, उस्मान से पूछो, अलीउल मुर्तजा से पूछो, अमीर मुआविया से पूछो, हसन हुसैन से पूछो। मोहब्बत की दास्तान क्या होती है अबू हुरैरा से पूछो। आगे सुहाबी में तपोसु का चे बचे वर लरागे अगवर तवई जनाबी मोहम्मदुर रसूलुल्लाह कायनात न लाड़ो गटे रावागस तस्तर गिले राव बगोल अस्तर के मा तकड़ा उबी थे उबयोली नजर लाड़ो बलगटे राव आगस्ता बलिस्तर गिले राव बगोला द्वारो स्तर गुना नजर लाड़ो खल्क वरला पमंडराग ललकला के राउनी वलो वे आपको क्या हुआ, क्यों अपनी आंखें फोड़ दी, क्यों अपनी नजर खराब कर दी, खत्म कर दी, अंधे हो गए हो, क्या हुआ ताला से चल शवे दे जान दी उड़ून कुड़ोस्तर की दे माँ तिकड़े अगवर तवये खल्को कसम मिदी पर अब्द काबीवी माता दा आगस्तर को जरूरत निश्ता चीज पे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह नबीनम
ہے محبت تپوسو کا دا آغا صحابینا، محبت تپوسو کا دا آغا بڑانا، دا ہجرت حکم راگے بچی ورلا راغلل، بچو تے آواز اکڑو اے زما بچو راشی، جناب محمد الرسول اللہ فرمائی چی مدینی تا ٹول روان شی، اگی ورطوئی بابا جانا تو خود عمر بیماری چی قدم نشی کے خودے، بابا جانا تب سنگا مدینی تزی، بابا جانا ستا غندی مریضان دا اتنا ٹول مستثنا کری دی، بابا ورطوئی زما بچو دا محمد الرسول اللہ حکم دے ولی پکٹ میں نشی اڑے، اگی ورطوئی بابا پکٹ خودی اوڑے شو، وی اوچت میں کئی زما دا کٹ دا روان کئی دا مدینے پشارا باندے، گورو اللہ میں اول را بلی کہ محمد الرسول اللہ لا اول رسیگم، دا مدینے پشارا باندے، دا آغا صحابی دا زمکلان دے، دا آغا قبر اسم موجود دے، اگرچہ گمنام دے چاہتا علم نشتا کمزے کے دے، دا مدینے پلارا سائے ورکڑا، پر دا محمد الرسول اللہ دا حکم بجاوری ضروری کڑا۔ ابو بکرم پروت تے، ام الخیر دوئی امی جان کہ چر زما خیر غواڑی نما محمد الرسول اللہ لو رسوا، موری مجبور دا بچے دے اگرچہ مشرک دا پمنڈا منڈا لاڑا چانا تپوسو کم ورطوے لاڑا شا بنت الخطاب بیوزے کے ناستوی دا عمر خور دا، اگی پٹ ایمان راوڑے دے چاہتوائی مخلال شاگی نتا پوسو کا چی امام الانبیاء بچرتوی چی گلداورا سیدا اگی چی دیتا قتل چی دا خو مشرکا دا اگور دوئی ماتا نشتا پتا ابو بکر سوک دے، محمد الرسول اللہ سوک دے، ام الخیر ورطوئی گورا زان منا جانا کوا زما پا بچیڑیر بد حالت تے، کاش چی تا موروے چی تا تا اندازہ لگی دلے وے چی دا بچی درد سنگوی اگور دوئی سما سالدا وی بس صرف دمر را پاسا مام تاکہ دل کو ذرا دیکھو، صرف اتنی میرے ساتھ جاؤ، ابو بکر کی حالت دیکھ کے ذرا اس سے بات کرنا، اغور ذرا پاسے دا چی ابو بکر لرالا، ابو بکر ورطوئی وی بنت الخطاب امام الانبیاء چرتا دے ورطوئی مور دے اوری مشرکہ دا، وی فکر مکوا مشرک مور زما درد لی دلے دے، ما تا اندازہ دا چی زما دا درد دا وجبا دا کلمہ زما مور تم اللہ نصیب گئیش۔ لیکن عجیبہ وقت راگے دا جناب محمد الرسول اللہ مرید حضرت صدیق اکبر یولاس دا پا ام الخیر باندے پروتے، بل پا بنتی خطاب باندے، بنتی خطاب باندے، بلہ سے پاگے باندے پروتے، چکل دا دوار لاسونے پراتے دی، امی جمیلہ بنت الخطاب حضرت ابو بکر قدم نشکے خودے راہ کو باندے خپے روانی دی، دا دوارو پو گوئی لاسونا پراتے دی، دا جناب محمد الرسول اللہ درباریت ہرتا داری ارکم تے رسولو، ابو بکر پزمکا پروتے، لیکن کائنات لی دل زما محبوب پیرا ٹیٹ دے، او زما دا محبوب اخ کی دا ابو بکر پر اخسار باندے پرتی دی۔ دنیا عالم آسمان او زمکی یہ وجیبہ نظام کا تو دا امام الانبیاء بنے شاگرد، دا امام الانبیاء بنے ملگرے، دا امام الانبیاء بنے یار، دا خاتم الانبیاء بنے خلیفہ بجوڑی گی، حضرت صدیق اکبر پزمکہ پروتے، دا غپ مخ باندے پر اخسار باندے کمی اخ کی چپرتی دی غد جناب محمد الرسول اللہ دیش۔ امام الانبیاء ورطوی ابو بکر استامور خطا سردہ دا زیولی دو، ابو بکر ورطوی اللہ کے رسول فکر نہ کیجئے گا، میری امی نے درد کو دیکھا ہے، میری امی نے محبت کے نرالے انداز کو دیکھا ہے، میری امی نے محبت کی عجیب داستان دیکھی ہے، آپ دیکھ لیجئے گا، لکسات تیرے دو ام الخیر چگکڑا وی یا رسول اللہ کا محبت داوی نظم داوے مچے اشہدو اللہ الہ الا اللہ واشهد ان محمدا عبده ورسوله۔ دیکھ عشق داستان تکمیل ترسی، زمان عزیزانو آغا محبوب پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منتب کائنات کے دبلال عشق خولے دے، منگتے دا ابو بکر محبت خولے دے، منگتے دا خباب انداز محبت خولے دے، منگتے دا بلال آغا انداز خولے دے،
چې په زندګۍ کې بلال دا حد ناری وای او په کوړو باندې والی شي بلال دا حد ناری وای پانګارونو سملول شي بلال دا حد ناری وای پسینه ورلا په منونو غټان کې خودي شي او بلال دا حد ناری وای لیکن د رحلت د جناب محمد رسول الله نه بعد بلال مدینه پر خدا چاہتا پوسو کڑو بلال کیوں مدینہ اپنے یار کے مدینے کو چھوڑ رہا ہے ویزے چی آزان کوم دا چا مختبہ گورم اویسی قرنی نا تا پوسو کا دا محبت نرالا انداز سدے دو دیر شغاخون مات کڑل یوی مات کڑو وی که دیشی دا پیغمبر دانو عطبہ بن ابی وقاص چکل پیغمبر باندی دا کانی گزار کڑو دا پیغمبر سنہ سفلا مات شو دا پیغمبر شونڈا دا سی شلیدلی و دی زنی ترا رسیدلی و محدثین مورخین راویان چی کم تذکرہ کئی دی زیتا شونڈا را رسیدلی و شلیدلی و لیکن اویستا علم نشتا کم غاخون دی دا غاخی مات کرو دا بلی مات کرو دا بلی مات کرو ایسی نیچه داو دا بلی مات کرو سنائے مات کرو رباعی مات کرو انیابی مات کرو زواحی مات کرو تواحین مات کرو نواجز مات کرو طول غاخون مات کرو وی ماتا دا علم نشتا چه دا محمد رسول اللہ کم غاخ مات تے زما دا پیغمبر غاخ با مات ہوئی و زما بروغ ہوئی لیکن آغا محبت دا آغا محبت والا محبوب پیغمبر چې خلکو به بچی نچاور کړو بچی به شیندلیو پر سرونه شیندلیو مقداد نه تاسو کا د محبت انداز دې سو چې کله وای دا الله رسولا منگا بنی اسرائیل نیو د موسی علیہ السلام قوم نیو چې هغه ته وای چې اذهب انت وربک فقاتلا انا هنا قاعدون اے دا الله رسولا مونږ توایا په سمندر باندې اس پیوا چوي په سمندر به چو توایا ورته دانګي ورته بدانګو لیکن دا الله رسولا کم چې ستا حکم داغي بجاوري بکو نن داغه دشمنان د قادیانی په شکل کې راوتل او غي بخبلو خزائنو کې د الفاظم لیکي وي پیغمبر به د سور چربي خوړه اغه بخبل خزائن جل نمبر 1 کې براهین احمدی ایزا نمبر 4 حاشیه در حاشیه نمبر 458 کې دام لیکي وي زمونږ خدیجه سره وي زماني کا وشوا اگر بخفل و خزائنوں کے دا سیدت النساء فاطمت الزہرا بارک دام لکی مرزا ویزیزان سر کور دا بوتلم حلکہ دا گڑی بچیا تا دا وقت چارتوی ویزی بوتلم پا پتونی زما سر کے خودو ما تیزانو خولو چا تمانا سنگ پیدا شوی کلج دا مہدیت دعوی کئی لیکن الحمدللہ صرف علماء نا کالج والا یونیورسٹی والا مدرسے والا طلبہ بازار والا الحمدللہ دغه مردار مقابله ته په میدان کې ولاړ دي او ان شاء الله مقابله به کوي صرف کمزوری زمونږ چې کما دا غدا ده چې زما د محبوب اداګانې زمونږ زندګۍ کې را نغلي محبوب بسنګ ګرځېدو محبوب بسنګ کې ناستو محبوب بنوړې څنګه غستا محبوب به بسنګ اسکلي زما محبوب بسملاستو څنګه زما محبوب بخبري څنګه کولې زما محبوب بروانو څنګه بو زما محبوب خپل صورت مبارکه څنګه جوړ کړو زما محبوب لباس څنګه او زما د محبوب ګیره څنګه او زما د محبوب پټکې څنګه زما محبوب معاشرتی نظام سنگ چلولو معاشی نظام بے سنگ چلولو دغه زمونږ زندگی کی نشتا اللہ دے پکرا ولی اللہ دے دغه توفیق را کی او اللہ دے دا سے پروگراماتو ہر چاله طاقت ور کی ہر چاله دے اللہ توفیق ور کی چې کم از کم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داغه د صحابه زما د پیغمبر شان و عظمت داغه د صحابه شان و عظمت داغه د ملګرو شان و عظمت د الله وحدانیت کم از کم د امت بچی ته مخې تراش او محبت چولو والا دا اللہ ذات تے اللہ دے زمانگا استاسو پسینوں کے آغا محبت واچے کم چے دا ابو عبیدہ والا محبت ہو اللہ دے آغا محبت واچے کم چے دا عبداللہ البجلی محبت ہو چے غد عجیبہ داستان دے
وخت په لګي بیانول نشم لیکن صرف دومره ویل غواړم خالق ارض و سما دې مونږ او تاسو صحیح عاشقان جوړ کړي او الله دې کائنات نه د پیغمبر د دشمنانو بنیاد او باسیدا دې الله ختم کړي رب کریم دې مونږ او تاسو د خپل محبوب پیغمبر دا غس پایان جوړ کړي او یو وعده به اخلم چې دا براتوي چې تر مرګ به سوک دا د الله په ذات قسم کولی شي چې مونږ به د ختم نبوت کارکنان یو ان شاء الله تر مرګ د خپل محبوب پیغمبر عاشقان به یو ختم نبوت کارکنان به یو د خپل محبوب اداګانې په دنیا کې خوروم باغې به عملم کوشش کو الله دې توفیق راکړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین